تازو إقواتا إقوا دا أليب زير أو لوي قاب هم دا سواو أليب بيا ورستا أمزا دا أليب أليك بواخلو. السلام عليكم. لا بدا مرغا دا دي أليك بريسك دي ورور درنول دنكو دا أليب فزير إقوا د کاپی او ډول عیب دی د الف فزیر اړیکه ده بیا هم اړیکه درو. السلام علیکم. وای په زړونو کښې نفرت دی محبت د چا نه غواړې یعنې د زهرو ډکې دي شربت د چا نه غواړې زړګۍ ډېر ساده شوې زړګۍ ډېر ساده شوې چې د ښکلو دام کښې ګیر شوې دا وخت د سیاست دی شغل یا دل شراغ لی خدا دل شغلی ساکی شراغ لی خدا در اوله نه ول تاس خنور س اورو من نکم یو لن غونجه غزل رما شغلی بیتاس بس د دالی ری تاته او تور دم کور دم کې دالی کوم جبان دی وسه ارشاد تمنه اور وای په زړه کې رضا خو اقرار کولای نشي بزرگی رضا ده خو اقرار کولای نشی شرمیږي پښتنه ده چې اظهار کولای نشي په سترګو کښې یې پټ پټ راسره راز د مینې وایې په سترګو کښې یې پټ پټ راسره راز د مینې وایې خبرې د الفت راته په جار کولای نشي ریباره ورته وایه مازدیګر د ریباره ورته وایه مازدیګر درځي دیدن ته ریباره ورته وایه مازدیګر درځي دیدن ته مجنون تر ماخوستانه انتظار کولای نشي مجنون تر ماخوستانه انتظار کولای نشي مننه کوم ښاغلی ساسی چې موږ ته دې په عربي ډېره کښې وخت راکړي ښه شپه درته غواړم. السلام علیکم. تاسو ته هم ښه شپه غواړم. سرلوړي اوسئ ښاغلی عادل ښاغلی ثاقب شاعري مو خوندوره سوې ده نور هم که چیرې زیار وباسي ډېره به ښه سي د ټولو ورونو هغه ورونو چې زه راغلی وم او تر ننه پورې د یو شمېر ورونو شاعري خوندوره په زړه پورې وه د یو شمېر په ورونو دغه چې کوم څه مې درلودل خو اوس نوره هم ورځ په ورځ ښه کېږي ډېره په زړه پورې کېږي. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورورجانه سلام دې ورسېږي ستاسو ته او ستا همکارانو ته ښه راغلاست خدای م راولئ ښاغلی دا خوږ نوم دې راته واخلي او پښتو ادبي دېرې ته هم څه راوړي دي نوم مې صفت الله سمون یم د پکتیا ولایت کرم ولسوالۍ څخه ښاغلی سمون بیا هم ښه راغلاست راغلاست ارشاد یې له تاسو څخه څه اورو بله ورځ مې اړیکه نیولې وه د ترینکور ولایت څخه خو بس داسې یو وخت رانغی چې زما خبرې کړې وای ټلیفون مې کټ شوی هو دا اړیکې کله کله ښاغلی پرې کېږي هغه دا دی چې کله ګڼه ګوڼه وي یو په یو شمېر ولایتونو سیمو کې په هغو سیمو کې د ټلیفون انتونونه برابر نه وي نو دغه علتونه دي چې دغه اړیکې پرې کېږي سمه ده بس غواړم یو چار بیته ویم او یو داسې وړکی غوندې غزل شعر دی نه پوهېږم ارشاد له تاسو څخه اورو وای په سینه پروت یې لونګینه پاس دې لیلا پسینه سپینه خدای دې په لاس نه راکوینه کنې دانې وانې دې کوزره غورځوم کنې دانې وانې دې کوزره غورځوم ډېر ښه په زړه پورې او دلته یو بل لیکلی وایي ای زړګیه غرور مه کړه هجران شته چې بېلتون یې خلک بولي په جهان شته او دا خندا به دې بدله په ژړا کړي په دنیا داسې ناتر شه ظالمان شته دا منم چې ښکلی یار به بې وفا وي وایي دا منم چې ښکلی یار به وفادار وي خو لمس رقیبان شته او ترېنونه ډار شي یاره بېغم اوسه او سا اخلي لا ژوندی دی چې پتجان شته
سپر جان سا جوان دیو دیرم مننه گرانا سالواری واسه دادی داری بی زمان وان دیوال عبدال سامد پیلان پتنکوٹ که دا لیوائی چارت کنده که اول که جبه اجرا که بی دیر دیر دیو تا دالی بی شاید انتظاری بلکل جوان دیو سی چلو رم لیوائی آیا لیوائی چار موائی چلو رم لیوائی آیا بولی وای چاریا سلرم علی وای سلرم وای خبره دکسنګ درک لري او ژوندې وسته سلرم وسته شپه ولري په ما خاموشه علامه بال نو راتو د شپې باس کاده کاتی آی اقواته اقواده علی پزیر اړکېدل محتاج کېدل په وچ او تش ځای کې کوزېدل په وچ او تش ځای کې کوزېدل به توشه کېدلو ته هم وایي به توشه چې کله یو انسان به توشه سو توشه ور خلاصوله دې ته هم وایي خو اړیکه لرو اړیکه به واخلو السلام علیکم وعلیکم السلام ښه راغلاست خدای مو راولې د بده مرغه د دې ورونو اړیکه پرې شوله او ټلیفون یې هم سم کار لچ نه کوي ځکه چې ډېر زوش پکښې و شور ماشور و نو هغه اړیکه یې پرې شوله ږغ یې هم سم نه تللي نو درنو لیدونکو اقوا د الف اړیکه به واخلو السلام علیکم السلام علیکم ښه راغلاست اوه مینه دا چې لیونی کرم د ورځې ګټه نشته څنګه کوم خو ګوره ښه راغلی خدای دې راوله خیر دې نصیب شه زه د پښتو ډېرې اورېدونکو کارکوونکو ته سلامونه وړاندې کوم دا خوږ نوم دې راته واخله ډېر به ښه شي زه محمد د پېښور څخه خبرې کوم دا نوم لږ قدر لا دغه و دا ږغ دی ستا ټلویزیون اواز هم لوړ دی که دې بېر دا نوم راته واخله ډېر به ښه شي اورې الو ږغ مې اورې دا نوم که دې راته واخله دا ټلیفون اواز دغه دې لږ کښته کړه د ټلویزیون زه منیر محمد له پېښور نه خبرې کوم پېښور څخه ښه راغلاست خدای مو راوله خیر مسی سما سره یو رکوټ یې غواړم شعر به غواړم چې د ادبي دریا اورېدونکو ته یې ډالۍ کړم ارشاد په مینه به یې واورو دلته غریب سړی عزت نه لري دلته زموږ مینې قیمت نه لري دلته په وینو تجارت کېږي دلته روپۍ ته عبادت کېږي دلته جهاد ته څوک نه پرېږدي د هر طالب څخه یې نفرت کېږي ته اوس کوم اسلام او کوم مذهب دی د خدای د دین سره یې نفرت کېږي اخر کښې ما سره ملګري دي عبدالهادي محمد حلیم محمد حکیم له بده مرغه په اخر کښې د اړیکې پرې سوه بیا هم هغه څه چې درلودل هغه مو ځینې واورېدل نو درنو لیدونکو موږ هم بیرته د خپل باس پر لور پنجره شو اقوا د علي په زیر اړکېدل محتاج کېدل په تش او وچ ځای کې کوزېدل بې توشې کېدل دا تعریفونه دي راځو د عرضو او دارنګه د د کافیه پوهنې په اصطلاح کښې څه ورته ویل کېږي درنو لیدونکو د عرضو په اصطلاح کښې له روي څخه د مخکې توري د حرکت بدلون تغیر ته ویل کېږي د روي څخه د مخکې توري کم حرکت چې راغلی وي درنو لیدونکو دغه حرکت که چیرې تغیر وکړي یعنې حرکتونه خو د دغه څخه یو توجیه هم موږ تاسو ویلې وه حذو مې هم ویلې وه اشبا مو هم ویلې وه چې د روي څخه کوم تورې راځي هغه حرکتونه لري نو دا ډېرې درنو لیدونکو د توجیه به خواته ځي نو د دغه تورو حرکتونه درنو لیدونکو چې کله تغیر وکړي د روي څخه د مخکې تورې حرکت یعنې حرکتونه خو ټول د روي څخه به د
دا حرکتونه یو ډول راتله په یو ترتیب راتله کې چیرې تغییر وکړي نو دغه تغییر ته اکوا ویل کیږي. دا اکوا خپله د کاپیه یو ډول عیب دی. اړیکه به واخلو درنو لیکو. السلام علیکم. السلام علیکم استاد، نیکې احترامات منادم خاطر شنیار مدیرانه. ښاغلی پښتونیار شرغلاس لبد مرغه د پښتونیار صاحب له ایران څخه اړیکه نیولې و خو اړیکه یې پریسو. پښتونیار صاحب اړیکه نیسي خو د ایران د لیدونکو اړیکه داسې وي چې پریسي. زه هم ډېر ورسره نه نیسم، دغه مسافرینو باندې مو ډېر زړه خوږېږي چې دې اړیکه نیسي او څه لري هغه د زړه درد موږته راسپړي په زړه کې چې کوم څه وي هغه موږ ته وایي خو اړیکه یې پریسي. نو زه ډېر ورسره نیسم. درنو لیدونکو اړیکه به بیا مو اخلو. السلام علیکم. له بده مرغه د دې ورور اړیکه هم پریسوله. خو راځو درنو لیدونکو، موږ د بیلګې په ډول باندې چې د اقوا یوه بیلګه وړاندې کړو چې دغه تغییر دغه د ځای بدلون د دغه حرکت بدلون چیرې واقع کیږي او څنګه واقع کیږي تر څو دغه تغییر چې اقوا ورته ویل کیږي دا وپیژنو. اړیکه به بیا هم واخلو. السلام علیکم. ښاغلی ښه راغلاست، خدای مو راوله. تاسو په اړیکه یاست له بده مرغه د دوی اړیکه پریسوله. درنو لیدونکو، نو رابه سو دغه خپل بیلګې ته د اقوا خو بیا هم اړیکه. السلام علیکم. لا په پلی مې د زابل څخه د پښتو تلویزیون د ادبي ډیرې خپرونې لیدونکو او همکاران ته السلام علیکم. وعلیکم السلام، خدای مو راوله. ارشاد یې ښاغلی په پل له تاسو څخه څه اورو؟ ښاغلی په پل ستاسو غږ اورم. زه یو څو ټکي دغه بل ته وړاندې کوم. ارشاد ته مینه اورم. زه د جانان جانان زما دی اوهو د نورو خلکو بزته پروا کوم. زه دې خالونه لیونی کړم په لاره ځم لکه کساب ګوتې شمېرم. زه ګل په لاس درته ولاړ یم، یا مې ګل واخه یا رخصت راته چې ځم. زه یې د تورو سپینو نه یم، له بده مرغه د ښاغلي په پل اړیکه هم پریسوله. ښایسته ټپې لنډې موږ ته راواورولې. نو رابسو درنو لیدونکو بیلګې ده اکوا، بیلګې ده چې دا اکوا په امید د ګانده ورځې زړور مشه. او خو بیا هم درنو لیدونکو اړیکه لرو. السلام علیکم. السلام علیکم. ښه راغله ښاغلي، خدای مو راوله. ښاغلی بیخي شکر دی، دا خوږ نوم دې راته واخله او پښتو ادبي دایرې ته دې څه راوړي؟ پدایي صاحب. سلام پدایي صاحب، ښه راغلاست. ارشاد یې له تاسو څخه څه اورو؟ حالی پدایي صاحب، له بده مرغه د پدایي صاحب اړیکه پریسوه. په امید د ګانده ورځې زړور مشه، نت نیسه جیبله بیل کړه او تر مسه. اړیکه به واخلو. السلام علیکم.